Assalamu Alaikum. Isotopes ستوي. دا ورډ isotope چې کوم دی دا د ګریک ورډز نه ډیرای شوی دی. دا د دوو ورډزو د دوو لفظو کمبینیشن دی. نمبر فسٹ پکې چې کوم دی هغه د آیسوز. د آیسوز مطلب دی سیم یعنی یو شانتی، او د ټوپوز مطلب دی پلیس یعنی ځای. آیسو مطلب دی سیم او د ټوپوز مطلب دی پلیس یعنی ایټمز هیوینګ سیم پلیس ان پیریاډک ټیبل. داسې ایټمز چې هغه په پیریاډک ټیبل کې په یو پلیس باندې په یو ځای باندې پراته وي، داسې قسمه ایټمز ته موږ وایو آیسوټوپس. فار ایگزامپل تاسو د پیریاډک ټیبل د فرست ایلیمنٹ ته وګورئ، هایډروجن. دې هایډروجن ایلیمنٹ کې درې قسمه ایټمز دي. یو ایټم چې کوم دی د هایډروجن هغې ته موږ وایو پروټیم، بل ته وایي ډیوټریم، بل ته وایي ټریټیم. ایگزامپلز را روان دي، هغې کې درته بیا ایکسپلین کوم. نو اوس دا درې قسمه ایټمز په پیریاډک ټیبل کې په یو پلیس باندې په یو ځای باندې پراته دي، نو داسې قسمه ایټمز ته وایي آیسوټوپس. دغه شان کاربن 12 13 14 دا هم چې کوم دی آیسوټوپس دي وغیره وغیره. اوس د دې پراپر ډیفینیشنز دوه قسمه دي. لومبنی دا دی چې ایټمز آف د سیم ایلیمنٹ هیوینګ سیم زد بٹ ډفرنٹ اے، یعنی atoms of the same element having same atomic number but different mass number. دلته دا Z چې کوم دی atomic number دی او دا A mass number دی. نو داسې atoms چې د هغې atomic number یو شانتي خو mass number یې مختلف وي، نو داسې قسمه atoms ته موږ وایو isotopes. دویم ډیفینیشن یې دا دی چې atoms of the same element having same number of protons but different number of neutrons. داسې ایټمز چې هغې کې د پروټانو تعداد یو شانتي دی خو د نیوټرانو تعداد پکې بدل دی، نو داسې قسمه ایټمز ته موږ وایو آیسوټوپس. فار ایگزامپل تاسو د هایډروجن ایگزامپل ته وګورئ. په هایډروجن کې موږ سره درې آیسوټوپس دي. د هایډروجن درې آیسوټوپس دي. لومبنی آیسوټوپ چې کوم دی دا پروټیم دی، زد یې 1 دی او A پکې 1 دی. دا دویم آیسوټوپ چې کوم دی دا ډیوټریم دی. د ډیوټریم آیسوټوپ زد چې کوم دی یعنی اټامیک نمبر هغه 1 دی او A یعنی ماس نمبر یې 2 دی. د ټریټیم چې کوم زد یعنی اټامیک نمبر هغه 1 دی او ماس نمبر یعنی A هغه 3 دی. نو دا د هایډروجن درې آیسوټوپس دي. اوس دې دریو آیسوټوپس کې چې کوم فرق دی هغه صرف په ماس نمبر کې دی. که تاسو لاندې وګورئ چې کوم زد ویلیوز دی یعنی اټامیک نمبر دی هغه د دریو واړو سیم دی، 1 1 1. دریو واړو کې زد اټامیک نمبر 1 دی. که بره د دې د ماس نمبر ته وګورئ یعنی سوپر سکرپټس ته وګورئ، نو هغه د یو کې 1 دی، د بل کې 2 دی او د بل کې 3 دی. نو ماس نمبرز یې مختلف دی او موږ په تعریف کې هم ووي، ډیفینیشن کې هم ووي چې داسې ایټمز چې د هغې اټامیک نمبر سیم وي او ماس نمبر یې ډفرنټ وي، دې ته موږ وایو آیسوټوپ. که تاسو د نیوټرانو ته وګورئ نو په پروټیم کې 0 نیوټران دي، په ډیوټریم کې 1 دی او په ټریټیم کې 2 نیوټران دي. نو دا ډفرنس هم د دې نیوټران د وجې دی په دې آیسوټوپس کې. که تاسو پروټانو او الکترانو ته وګورئ نو په درېیم واړه کیسز کې پروټان او الکتران هغه ایکول دي او 1 1 دي. او که زد ویلیوز ته وګورئ هغه هم سیم ده، خو که A ویلیو یعنی ماس نمبر ته وګورئ هغه ډفرنټ ده. نو ماس نمبر او نیوټران دا پکې مختلف دي. نو داسې قسمه ایټمز ته وایي آیسوټوپس. بل اخیری پوینټ پکې دا دی چې د آیسوټوپس چې کوم کیمیکل پراپرټیز دي هغه یو شانتي، یعنی که د پروټیم، ډیوټریم او ټریټیم کوم کیمیکل ریاکشنز دي هغه به ټول یو شانتي، او د هغې ریزن دا دی چې د الکترانیک کنفیګوریشن یو شانتي دی. په درېو واړو کې یو یو الکتران دی، نو په دې وجه د دې کیمیکل پراپرټیز سیم دي، یو شانتي دي. خو د دې فیزیکل پراپرټیز مختلف دي، یعنی د آیسوټوپس چې کوم فیزیکل پراپرټیز دي هغه مختلف دي. د هغې ریزن دا دی چې دې کې ماس نمبر ډفرنټ دی یا نمبر آف نیوټرانز پکې ډفرنټ دي. نو په دې وجه باندې د آیسوټوپس فیزیکل پراپرټیز هغه ډفرنټ وي. تھینکس فار واچنګ. د الله په امان.